دیورو سوال کړی دی چې زنانه ذبیحه کولی شي او کنه. الجواب زنانه چې کله د حلالولو په طریقه پوهیږي د ذبیحې نو په دې کې څه حرج نشتی. د دې ذبیحه صحیح ده که مسلمانه ده او که په اهل کتابو کې ده. زمونږ هغه مسلمانانو ښځو ته نه پرېږدي. دلته داسې دي چې اهل کتابو کې یو ښځه یهودۍ ده یا نصرانۍ ده او څاروی حلال کو صحیح ده که نه صحیح؟ صحیح ده. په دې دلیل دی په صحیح بخاري کې دا روایت ده چې یو زنانه یو ګډ حلال کړی و په ګټه باندې او کدي چې چاړه به نه و تېره ګټه به راوسته بهی به حلال حلال یې کړو. رسول صلی الله علیه وسلم چاته پوښتنه وکړه یا رسول الله مونږ خوړی شو که نه؟ رسول مې خوړی شي. یو بل دلیل په دې دم په صحیح بخاري کې دی چې کعب بن مالک رضی الله عنه سره یو وینځه وه او هغې به بیزې ګډې ساتلې نو یوه پکې زخمی شوه هغې ګټه راواخېسته حلاله یې کړه. بیا هغې د رسول نه تپوس وکړه چې یا رسول الله هغې دا چل کړی مونږ یې خوړی شو که نه؟ رسول کلوها خوري. امام بخاري رحمه الله په دې دواړو حدیثونو باندې باب تړلی. باب ذبیحة المرأة والأمة باب په بیان د دې کې چې د زنانه د لاس ذبیحه او د وینځې د لاس ذبیحه حلاله ده. بې د دوه دلایل پکې راوړي. داسې پالتو خبره ده چې زنانه زنانه ذبیحه نشي کولی. ولې؟ لکه خو په دې باندې صحیح دلیل دا پې نشتی، بلکې صحیح دلیل خدا دی چې دا کار څه دی، دا جایز دی. والله اعلم.